अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलिकुल्लिन विजहतुन व मुवल्लिहा फस्तबिकुल खैरात ऐनमा तकूनु यअति बिकुमुल्लाहु जमीआ इन्नल्लाहा अला कुल्लि शैइन क़दीर व मिन हैसु खरजत फवल्लि वजहक शत्रल मस्जिदिल हराम व इन्नहु लल हक़्क़ु मिन रब्बिक वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। दे नमक के तेरह आयतों के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द यहूदो बयान फरमाइलो और द इरशाद फरमाइलो चिकम खल्क़ लमगा किताब वरकड़े दे ए पैगम्बरा हगीता दासी पीजनी लगा संग चेख पल औलाद पीजनी और पदी के यो डल दासी दा चागा हक पटई और हुई की पदे खबर बानी चिदा हक दी और ए जमा पैगम्बरा दा हक दा अल्लाह दा तरफ दी पस्तो मकेगा पदी हक़ के शक होंगे यानी दा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हक़ इस्लाम हक़ किताब और हक़ मज़हब ताला दरकड़े दे अगर चाहे पदे की शक कहीं लेकिन तब पदे की शक मकवा आउज़ देते आयतुनों के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहवील क़िबले ज़िक्र फरमाइले दे और दा इरशाद फरमाइली दी चे कत प सफ़र की और क प हज़र की यानी क प कोर की और क प सफ़र बांधे द कोर न बार लाड़शी न हर चरत चिते अलता पता बांधे वक्त मंजर आ गए न तो मस्जिद हराम तरफ तकम दे मख कवा और पन मुस कवा ज़कची मास्ता दफारा द बैतुल्लाह शरीफ क़िबला कम दे दादा इबादत दफारा उगर जवला संगा पदी आयतुन के रवान दी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलिकुल्लिन विजहतुन और हर चाल रहे क़िबला दा विजहतुन चिदे मखकउन के दे गीता हुआ मुवल्लिहा पस्ता सोड़ांदे फस्तबिकुल खैरात उड़ांदे के गई और लबर निको निकोता ऐनमा तकूनु हर चरत चे तासो याति बिकुमुल्लाहु जमीआ राब वली तासो अल्लाह ताला टोल इन्नल्लाह बिशक अल्लाह ताला चिदे अला कुल्लि शैइन क़दीर पर हर चीज़ बानी कादिर दे वमिन हैसु और हर ज़ई खरजता चूज़ी तो सफ़र था फवल्लि वजहका नोगर जवा मखबल शत्रल मस्जिदिल हराम पर तरफ द मस्जिदिल हराम बांधी यानी काबा मुबारक का यो उगदा कोठा दा और मस्जिद हराम इर्दा गिर्द लदीना जुड़ शवे दे मुराद पदी ज़ै की काबा मुबारक अदा उलमा वली जिसो काबा लिदले शी न हगल रायन काबे तमख कवल फ़र्ज़ दी और जिसो की लिदले नशी न हगा ता पतरफ त काबे मखकवल फ़र्ज़ दी पदे खबरा द उलमा मुफस्सिरीन इजमा शवेदा व इन्नहु लल हक़्क़ु यानी काबा मुबारक अजदा बेशक अदा मखकवल काबे ता मिर रब्बिका खामखा हक़ दी दरबस्ताना वमल्लाहु और न दे अल्लाह ताला बिगाफिलिन बेखबरा अम्मा तामलून लागी कौन चिता सुई कवई वमिन हैसु खरजता और हर ज़ैना चूज़ित फवल्लि वजहका वसुकर ज़वत मखबल शत्रल मस्जिदिल हराम तरफ द मस्जिदिल हराम व हैसु मा कुंतुम और हर ज़ै की चे तासु ए मुसलमानानो फवल्लु वजूहकुम वशुकर ज़वैता सुमकुन अखबल
شطره پترب داغی لئلا یکونا دفارا چنوی للناس خلق دفارا علیکم پتا سبانی حجت اس قسم سے دلیل الا الذین مگر هغه کسان ظلمو چې ظالمان دي منهم لدوینا فلا تخشوهم اسمو ما یریږئ لدوینا واخشوني او یریږئ لمانا ولأتم نعمتي او د پاره د دې چې پورا کړم زه نعمت خپل علیکم پتاسو باندې ولعلکم او خای چې تاسو تهتدون سملار بیا مومئ دلتا علماء مفسرین لیکلی دي یهودو بویل چې محمد صلی الله علیه وسلم زمون لدین نه منکر دی او منس کعبه ته کوي او مشرکان بویل چې محمد صلی الله علیه وسلم دعوا د دین د ابراهیم علیه السلام کوي او مخې د قبله د هغه د قبله نه بل خواته ګرځول دي یعنی یهودو هم دا دغه کو او دارنګي نصاراو هم چې کوم دی دا اعتراض کو لیکن داوی اعتراض زید چې کوم دی الله رب العزت ختم کو ځکه تعویل کلی سره داوی زی الله رب العزت ختم کو بلکې تاسو چې کوم دی مسجد الحرام طرف ته کوم دی بیت الله طرف ته خپل مخونه ورګرځوي د پاره د دې چې هیڅ قسم دلیل پاتې نشي او هغه کسانو چې ظالمان دي یهودو وویل چې د خپل قوم دین غوره کو او خپل وطن یاد شو نو ځکه یې مخ کعبې ته وګرځو او مشرکانو وویل چې زمونږ دین ورته حق ښکاره شو ځکه یې زمونږ قبلې ته مخ را وګرځولو حالانکه داسې نه وه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مدینه منورې ته راغی نو د یهودو او د نصاراو د هغوی په زړه کې د خپل دین محبت پیدا کولو په وجه باندې بیت المقدس طرف ته چې کوم دی منځونه شروع کړل او بیا چې کله آیتونه الله نازل کړل چې دوی ستا نه راضي کېږي نه او رسول الله صلی الله علیه وسلم هم ډېر زیات خفه په دې خبره باندې او بار بار به اسمان ته کتل صحابو ته تپوس کو چې یا رسول الله ته اسمان د بار بار ګوري مونتاینو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ارشاد فرمایي چې او زپدی انتظار یما چې د اسمان نه الله رب العزت خپل حکم نازل کړي د فرشتي په ذریعه سره او ما ته وایي چې دا مخ خپل قبله ته یعنی بیت الله ته واړه ځکه چې زما بیت الله د دې بیت المقدس نه زیاته خوښه ده دا قبله زما ستاسو لپاره زیاته خوښه ده نبی الله رب العزت هغه وکړل چې کوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زم منشا او دا هغه خوښه او دی با کافرانو با دی یهودیانو به وی چې د زمونږه لاول زمونږه بیت المقدس ته چې کوم دی موږ او بیا چې کوم دی پرې خاودو او مشرکان به چې زمونږه دین ورته حق کارا شو ځکه چې کوم دی زمونږه بیت المقدس پرې خاودو او کعبه طرف ته چې کوم دی وګرځیدو کما ارسلنا فیکم لکه چې لېږلي دي مونږه فیکم پتاسو کې رسولا پیغمبر منکم لجنس دستاسو نه یتلو علیکم چې لري پتاسو باندې آیاتنا آیاتونه زمونږه ویزکیکم او پاکوي تاسو لرا لکفرنا ویعلمکم الکتاب او خی تاسو ته کتاب والحکمت او حلال او حرام ويعلمكم او خی تاسو ته ما لم تکونو هغه څیزونه چې تاسو پرې تعلمون نه پوهیږئ فذکرونی پس یادوئ ما اذکرکم نو یاد بکړم زه تاسو وشکروا لی او شکر وباسئ زما ولا تکفرون او مکافر کېږئ په ما باندې یعنی زما کفران نعمت مکوي دلته علماء لیکلي دي یعنی په طاعت کولو سره زما سره زکا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې هر چا چې اطاعت وکړو د الله نو په تحقیق سره د الله رب العزت یاد کو
اگر که لګوي مونږ دده او روجې دده او لستل د قرآن دده هر چا چې نافرمانی وکړه د الله نو گویا کې په تحقیق سره د هیر کړو الله اگر که ډېر مونځونه ده او ډېر روجې دده او ډېر لستل د قرآن کریم نو الله وایي چې تاسو ما یاد کې زه به تاسو یاد کما څه مطلب حدیث شریف کې راغلی دي چې هر څوک ما په زړه کې یادوي نو زه به دې هم په زړه کې یادوم او هر څوک چې ما په ډله کې یادوي نو یادوم به زه دې په هغې ډله کې چې غوره ده له هغې نه یعنې د فرشتو ډله دا د الله رب العزت یادول ځکه الله فرمایي فاذکروني اذکرکم پس یادوئ تاسو ما اذکرکم یاد بکړم زه تاسو واشکروني او شکر وباسئ زما ولا تکفرون او کفران نعمت مکوئ په ما باندې یعنې چې کوم نعمتونه ما تاسو ته درکړي دي د هغې په شکریا کې چې کوم دی زما تابعداري وکړئ زما احکام ومنئ او زما د نعمتونو ناشکري مه کوئ حدیث پاک کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې د الله د نعمتونو ناشکري وکړله الله رب العزت په ورځ د قیامت باندې ددنه د هر نعمت په باره کې چې کوم دی تپوس کوي او دارنګه یو آیت مبارکه مفهوم او ترجمه ده وایي چې تاسو د الله رب العزت د نعمتونو شکر گزاری کوئ لازیدنکم الله به تاسو چې کوم دی دغه نعمت نور هم زیات کی ولئن کفرتم ان عذابی لشدید او کچری تاسو د الله د نعمتونو کفران نعمت کو انکار هم ته کو ناشکری موکړه نو بیا به الله رب العزت ستاسو د پاره چې کوم شدید عذاب سخت عذاب جوړ کړی دی باغې به کوم دی تاسو الله عذاب درکې الله رب العزت موږ ټول له عمل توفیق راکړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين